एक्सेल में स्टार्ट को एक्सेल ई एक्स सी ई एल रन की चूरी को न एक्सेल को रावेगी सही था माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल द दिन अलावा एक्सेल मंग दिस नोम को रावले शुच द तराशु न्यू था न्यू के दिन लिखे दे माइक्रोसॉफ्ट वर्ड माइक्रोसॉफ्ट डॉक्यूमेंट दिन तब एक्सेल उम चरते लिखे दे दा दे माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल वर्कशीट पर दे माइक लिख के दा तब स्क्रीन रा दे न्यू वर माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल वर्कशीट रा दे पर दे डबल लिख के न दिस न उम दा तो को राव हो जाए सही था यू मेंट दा जन उम तो दा को राव राइट क्लिक का ओपन تازه باش ان اکسل کولاوی زین علاوه بل د کوم زنه کولاوی شي اکسل او راشي اپس بٹن ته پدې کې وې سو آل پروگرام آل پروگرام کې مایکروسافت اپس بل تر راغلي ایم ایس اپس ایم ایس اپس یا صرف اکسل یوري کوي دا به د مه تر راشي مایکروسافت اکسل سید آل پروگرام کې مایکروسافت اکسل هم کولاوی شي او ټول نسان ته دا چې رن کولا کې د اکسلونی کې او اوکي کې بس تاسو به اکسل کولا شي و اکسل کې سکیږي یو ایم ایس ورډ چې موږ ختم کوو هغه ډاکومنټیشن پروګرام وایي کې نیکل کې دو لیټر پکې نیکل کې دو اپلیکیشن سی وی دا پکې کېدل مطلب پلس ماینس ضرب تقسیم جمع دا هیڅونه پای کې نه کیږي څومره چې په اکسل کې کیږي صحیح ده په دې کې ته کوم قسم کلکولیشن کولی شي لاجیکل او ارتمیټیک صحیح ده هغه کلکولیشن چې کوم په ته په کلکولیټر کې نشي کولی هغه ته په دې کې کولی شي ها اکسل کې چې کوم دی موږ سره سینونه دي او روګانې دي صحیح ده په اکسل به موږ سره شان پیج نه کولاویږي دې کې موږ سره په دې یو شیټ کې دا یو شیټ دی آی کې موږ کنټرول انټر سره نیو پیج راوستو موږ سره په دې یو دلته په یو شیټ کې چې کوم دی بلا پیجونه دي په دې یو شیټ کې د سو نه ډېر پیجونه دي صحیح ده مایکروسافت اکسل په دې یو شیټ کې د سو نه زیات بلکې زه ورپسې جرسم کنټرول اینډ وه دلته یو منټ راځه دلته لیکل کوی دا نه ختمیږي دا روګانې پچیس بد دي زه ورپسې لاندې دا به بس روان وي صحیح ده دې کې ته نورې منځټ کړې زه ورپسې لاندې نو دا نه ختمیږي د اکسل دا شیټ چې کوم دی دا انلیمیټډ تا سره ډیټا دا کوي سټور کوي د دې نه بیا د مایکروسافت اکسس هغه د دې نه هم زیات دي لکه انلیمیټډ دی کې یو لیمیټ شته دی چې هغې نه زیاته پورې دا نه ځي ها په اکسل کې موږ سره د زیاتې خبرې دي کې د مایکروسافت ورډ په شانتې دي ایم ایس ورډ په شانتې دي صحیح ده لکه کټ کاپی پیسټ فارمولا بولډ اټالیک انډرلاین کلر والا چې کومې خبرې دا موږ پای کې ایم ایس ورډ کې ویلې دي صحیح ده دې کې لومبی دی اپس بټن چې دا موږ نیو اوپن سیو سیویز دا اومای کې شوی دی مایکروسافت ورډ کې شوی دی دویم ورپسې پیسټ دی په پیسټ کې لږې خبرې بدلې شته دی صحیح ده دلته مو ولیکو سیریل نمبر بیا ورپسې مو ولیکو نیم اډرس یا بس ډایرکټ سیلری کسان موږ سره شو هلته موږ ولیکو ایک صحیح ده بیا ولیکو دو اوس تا سره یو پنځ سو کسان دي او سیریل نمبر یې لیکل غواړي نو دې کې تا یو سیریل نمبر ولیکو یو ون دې ولیکو دا لاندې دا شانتې راولې دلته کلیک ونیسه او دلته راولې او چې تا سره هر څومره سیریل نمبر وي سیریل نمبر لیکلو ته به ضرورت نه راځي بس د پل سیریز واخلې هغه به اټومیټک راځي صحیح ده سیریل نمبر لیکلو ته به ضرورت نه راځي دا به تا سره اټومیټک راځي صحیح ده که نه د کوم ځای نه چې کله ته دلته رایټ کلیک واخلې دلته دي د موس د ایرو چې کوم دی ته راولې د ګوټ ته دا ګوټ د غرد ښکاري دلته چې پلس نشان جوړ شي چې پلس نشان جوړ شي ته به کلیک کړي او لاندې به ډریک کړي صحیح ده ټول به تا سره ون نه پیل شي څومره چې تا سره اکشن کړی به ون نه پیل شي بیا به دلته کلیک کړي آټو پیل آپشن دی او په دې کې به والي پیل سیریز نو دا به تا ته یو شان سیریز کې راولي صحیح ده ښه نمونه لیکل غواړي نو نوم سایز غټې د کالم سایز غټې هغه به تدیز نه زیاتولی شي دا بره چې کوم د رو آپشن دی دلته چې کله راشي او دا پلس نشان جوړ شي نو دې نه ته د کالم سایز زیاتولی شي صحیح ده نمونه ما ولیکل او د دې کسانو دا سیلری شوه صحیح ده
سیلری دا شده دا شان وسزه چې سمره کسانی او زه دینه زه کاپی استل واړم نو زه دلته لیکلو نمبر ما کلیک کړي او کنټرول ای ز پریس کم نو ټول شیټ ما سره سلیکټ کیږي کلی کلو کې دنه تا کلیک کړو کنټرول ای پریس کی چې کوم ځای پورې لیکل شي بیا به سلیکټ کیږي صحیح ده په دې ایکسل کې دا پر دې کوم مایکروسافټ ورډ کې ته په ټیبل کې کلیک کنټرول ای پریس کی ټول ډاکومنٹ وتا سلیکټ کیږي او کو دې کې چې کوم ځای لیکلو کې کلیک وکړو کنټرول ای پریس کی صرف چې کوم ځای کې لیکل شي بیا به سلیکټ کیږي صحیح ده کنټرول ایم پریس کو کنٹرول سی سے میں دے کاپی ہوا اس طرح نزل تا پیسٹ آپشن دے پیسٹ کنم بے دے پیسٹ فارمولا پیسٹ ویلیو نو بار ٹرانسپوز پیسٹنگ پیسٹ سپیشل اور پیسٹ ایس ہائپر لنک اور پیسٹ ایس پکچر کاپی ایس پکچر اور پیسٹ ایس لنک دیکھ اس لگ نمونہ زیادہ تم چار پنج پنزک آسان شو دیکھ آسان ہو دا دا نمونہ شو صحیح شو یا نمبر پکے ڈبل عمرہ ہوئی دیکھ ٹوٹل سمرا سیلری جوڑی گی اور تدلتا پلس ٹوٹل سمرا جوڑی گی نو دا پلس فارمولا یو دے کے دا از ایکول ٹو ارے فارمولی نمک کی از ایکول ٹو ہاں مہا لگی کمی فارمولی نمک کے ایکسل کی از ایکول ٹو نہیں لگے دریا کا فارمولا و کار نہ کہی نہیں دا از ایکول ٹو ایس یو ایم سم سم دا پلس فارمولا دا بریکٹ سٹارٹ صحیح دا کرے چھ ایس یو ایم تو لکھی اے دل تاش رہی ایڈ آل دی نمبر ان رینج آف سیل ٹھیک شا وہ تو ایڈ کا بول واڑے ایڈ پلس کا بول واڑے دا ٹوڑی دا سیل دا نمبر ان بریکٹ و سٹارٹ کی تا تو سوئے نمبر ون نمبر ٹو مطلب ڈیش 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 دل تا تا یہ خبر ہو رہے چھتا دا نمبر ون نا سٹارٹ کا سمرا نمبر سلیکٹ کے یا پلس کے آگا ٹوڑی سلیکٹ کا دل تا ذرا لے ماں نام ورطا سلیکٹ کر دے سمرا ایریا تا پلس کا بول واڑے ورطا سلیکٹ کا نو دل تا وہ سرا لے سی ٹو او سی سکس را لے سی ٹو سی شیز دے سی منگ سر کالم دے او ٹو نمبر چکم دے دا منگ سر رو دا سی ٹو نمبر سلیکشن سٹارٹ کرے سی نمبر کالم نو دا ٹو نمبر رو نا نو دل ترا لے سی ٹو او کم زی پورم سلیکشن کرے سی سکس پورے نو سی را لے سی کالم دے او سکس نمبر رو پورم سلیکشن کرے نو سی سکس را لے بریکٹ با بند کی او انٹر چکی نو دا بتا سر دا ٹول سیلری پلس کی سمرا دا 1025 سیلری دا خط بل دے کے دے ایکسل آئی ایم ایس ورڈ کے دا پلس کو لے شتا وائی کی چکلے اس دا دے کا سیلری زیادہ شو مثال پر شو دا 56 بزے 567 سیلری شو نو اب تا سا ٹوٹل کی نا پلس کے دے رہا اب جتا پلس کو بے با اعلان دے ٹوٹل پلس کو دے کے با آٹومیٹک ٹوٹل کی زیادہ ہی ہو رہے 1536 وہ دا دے کا سیلری دا دا زیادہ شو لے 555 شو ٹوٹل کی با آٹومیٹک زیادہ ہی 2046 صحیح ده که د دې کا زیات شکر د ما د چ بزه 1000 سین لیکرا نو دا 2992 اٹومیٹک زیاتی ټوټل بلان د اٹومیٹک زیاتی کدا کمې ټوټل با اٹومیٹک کمې صحیح ده نو دی او د ایکسل په کیلکولیشن کې یاد ایم اس ورډ په کیلکولیشن کې دا پر ای دا کیلکولیشن د پر ټول آسان پروګرام په ما بلکې په ټول کمپیوټر کې کیلکولیشن د پر سمره آسان پروګرام دی نورم شته او دا د ټول آسان دی عام سافٹ ویئر چې کوم استعمالیږي مایکروسافٹ ایکسل ها بیا ورپسې د نیما کاپی واسطه کنټرول اے کنټرول سی سره دا زه پیسټ کوم دلته رانم پیسټ سپیشل نو دې کې پیسټ فارم نو به سیمپل پیسټ دی پیسټ عام پیسټ دا تو کی کنه بیا ورپسې دویم پیسټ فارمولا پیسټ فارمولا پیسټ عام پیسټ دوانه یو شانتی دي پیسټ فارمولا تاسو سره کار کوي دې کې تاسو سره فارمولا پیسټ شوی دا مطلب کہ تدی کی ایڈیٹنگ کے نو فارمولا اپلائی دا دل تائی کی لاند ٹوٹل کی اٹومیٹک کمی کی زیادتی کی صحیح دا پیسٹ فارمولا منگا اس تے منسر فارمولا پیسٹ شوی دا کم دی کی ایڈیٹنگ کو لاند منسر ٹوٹل کی اٹومیٹک کی زگا چی فارمولا پیسٹ شوی دا فارمولا منگ دا کم زنا پتہ لگی پیسٹ شوی دا گورا دل تے فارمولا بار دیز دا ہوئی دیتا سوی فارمولا بار دا منگ تا فارمولا شو کئی گورا دل تا منگ کلک کو 567 شو کئی دل تا کلک کو 1000 دے 1000 شو کئی او چی دل تا کلک کو نو فارمولا شو کی دې ته ویل شي فارمولا بار صحیح ده دا مایکروسافټ ورډ آپشن هم پدې کې ټول دی لکه ټایټل بار دا چې کوم دی میکس ور پسې ابس بٹن کوئک ایکسس ټول بار مینو ټیب خو دې کې دا فارمولا بار نه راغلی صحیح ده فارمولا بار ځکه چې دې فارمولا پلی کیږي نو دا وایټ ایریا چې کوم دا شو کیږي دا ایریا دې ته ویل شي فارمولا بار صحیح ده
نو دیکي موږ پر پیسټ اس فارموله استه او چې موږ کله دیکي کلیک کو او لاندې ټوټل ګورو آی کې اتوماتیک سکی چینجز کی پر پیسټ اس فارموله دي سی شو پیسټ فارموله وي پیښه کدينه ما کاپي واسته زده پیسټ اخلم پیسټ سپیشل کی پیسټ ویلیو نو پیسټ ویلیو کې اوس صرف ویلیو ما سره پیسټ شوی دا اوس کدي کې زه ټوټل کې دیکي چینجز کوم ټوټل کې نه کی ورې چې صرف ویلیو پیسټ شوی دا فارموله موږ سره نه دراغلي صرف ویلیو پیسټ کی تا کاپی د اورینل نه واهلی خو پیسټ درته صرف ویلیو کی فارموله درته پیسټ نه کی دویم نمبر او پسې دی پیسټ نو بارډر مطلب دا دې زما بارډر اپلای کړی دی څنګه چې موږ ایم ایس ورډ کې ویلیو چې د بارډر دا شان بارډر دی کوم دی بارډر مې اپلای کړی آل بارډر صحیح ده کنټرول سی سمې دی کاپی وایستله او دلته زه وایم چې دا ما سره پیسټ کا دا لیکل خو بغیر د بارډرو صحیح ده دلته بس واهلی پیسټ نو بارډر او لیکلې درته پیسټ بغیر بارډر که ته بارډر سره پیسټ کول واړې کنټرول اے کنټرول سی کنټرول وی بارډر سره پیسټ او چې بغیر بارډر راوستل واړې نو پیسټ نو بارډر نو بارډر بتا سره دا شان پرنټ کیږي او بارډر والے بتا سره دا شان پرنټ کیږي ها دا لائن چې کوم د شو کیږي دا ډاټ شکل کی دا به موږ سره د پیج ایریا مطلب دا موږ سره پیج بریک دی دیزی پورې موږ سره د پیج سایز دی پیج سایز یا ټول واړې او پیج سیټنګ کې را روان دي کمې زیاتې ها دینه مې کنټرول سی سره کاپي وایسته رالم بل خبره پکې پیسټ کې دا پیسټ نو بارډر مو شو ټرانسپوز دی پیسټ ټرانسپوز دا څه کار کوي دا د روګانو لیکل کالمونو کې راولي او د کالمونو لیکل روګانو کې راولي څنګه لکه موږ وګورو په ایک نمبر کالم کې سیریل نمبر لیکل شوی په بی نمبر کالم کې څه لیکل شوی نیم او په سی نمبر کالم کې سیلری ده زه هم چې دا ماته روګانو ته واړو ټرانسپوز حاله دی که نو وګوره روګانو ته دا کالمونو لیکل روګانو ته واړېدل په اے نمبر کالم کې سیریل نمبر دی په اے نمبر کالم کې سیریل نمبر دی په بی کې هو نیم دی خو دلته بی کې د نیم په سر راغلی ون راغلی ولې چې د کالمونو لیکل موږ روګانو ته واړو نیم چې کوم دی 19 ته راغلی سیلری دې ته راغلی صحیح ده او دا زه واپس څه تاړوم دا واپس کالمونو ته اړوم دې حالت کې ماته لیکل شوي چې دا زما کالمونو کې په کار دي دا اوس روګانو ته واړل د روګانو لیکلي کالمونو ته واړل کالمونو حاضر روګان اوس د روګانو چې کالم تاړې نو پیسټ سو ټرانسپوز واپس یې تاړه کالم ته راواړول صحیح ده که چا نیم ایڈرس دا شانتي په یو کالم کې لیکلي نیم ایڈرس سیلری وغیرہ هغه ته یو کالم کې راوستل واړې په یو کالم کې راوستل واړې یا هغه یو کالم کې راوستل واړې نه لپاره پیسټ ټرانسپوز باندې وخت بلې پیسټ لینک پیسټ لینک بس کار کوي لکه دینه ما کاپي واسطه کنټرول اے دلته کلیک کنټرول اے کنټرول سی دلته زه پیسټ کوم خو زه هم چې د دې لیکلو یا د بل شیټ کې پیسټ کوم د نیو شیټ ته رالم دې کې ما په مایکروسافټ ایکسل کې به درې شیټونه تاسو بای ډیفالټ کولاوي یو شیټ 1 شیټ 2 شیټ 3 صحیح ده زه شیټ 2 ته رالم او دلته دغه ډیټا پیسټ کوم او زه هم چې د دې یو لینک جوړ شوی که دغه هلته څوک ایډیټنګ کوي چې دې کې هم کیږي لکه شناختي کارډ پر دی که نه سړی بدلېږي یا یو پیپر الکان ورکي الکان صحیح ده بوټ کې او بیا چې کومه د هغوی هغه زړه ډیم سي هغې کې مو سره چینجز وشي هغه مخکې زوړ ریکارډ چې څومره که نه لکه اوس یو پیپر په 25 پیل دی او هغه په 33 پاس شي صحیح ده نو د هغوی هغه زوړ ریکارډ کې ورسه هم هغه ریکارډ بدل شي نو دا شانتي اوس ما ریکارډ لیکل شوی دی کسانو مثال په طور دا پیپرې دي د دې کس چې کوم دی دی کې دا مارس دي نو که دلته زه دا مارس بدلوم دلته زه راغلم د دې مارس چې کوم دی مارس د ده 555 په ځای ما د ده 33 کړو د مې 24 کړو د ده مې 25 کړو نو دا پیسټ لینک دی دلته به چې کوم دی ما سره مارس بدل شوی صحیح ده دا وایي چې کوم زاړه مارس یې پای کې به مې ایډیټنګ کیږي صحیح ده چې زوړ ریکارډ یې کمی پای کې به مې ایډیټنګ کیږي ولې چې د دې او د دغه یو لینک جوړ شوی یو لینک د څه په ذریعه جوړ شوی د پیسټ از لینک په ذریعه جوړ شوی دی هغه پیسټ از لینک کوم ځای کې دی دا په پیسټ کې دی په پیسټ کې دا دی پیسټ لینک بل ورپسې د پیسټ سپیشل پیسټ سپیشل کې څه دي پیسټ سپیشل کې دی آل مطلب ما ته څه کړه چې څومره هر څه دي دا ما ته پیسټ کړه اوکې کا د عام کنټرول سی او کنټرول وی کار کوي صحیح ده کنټرول زیډ مې کو پیسټ
سبيشل پدې کې آل آل عام د کنټرول سی او کنټرول وی چې کوم کاپی یا کار بلې فارمولا دا مونږ ویل صحیح ده فارمولا چې فارمولا کاپی کی دلته مدا دی ویل له هغه ور کلیک کا پیسټ فارمولا ویل پیسټ ویلیوم مو شو نو بارډر مو شو ترانسفور مو پیسټ دا پدې پیس سپیشل کې بیا په دویم ځل راغلی ور پیسټ فارمولا پیسټ ویلیو صحیح ده خو دې کې اوس خبرې نور راغلی دي هغه څه دي هغه د پارمیټ مطلب صرف پارمیټ دی کاپی کوم بیا ورپسې د کمنټس صرف کمنټ کاپی کې ویلیډیشن دی ویلیډیشن دلته بیا وروسته را روان دي او آل یوزر ریسورس ټیم آل ایکسل بارډر نو دې ما زه یو پارمیټ اپلای کوم آینه پس به دغه پیسټ سپیشل کار کوي لکه پارمیټ څه دی دلته راغلم نام یې بولډ کړه دلته راغلم دې ما مې یو لیکلو سټایل اپلای کړو صحیح ده او دلته مې یو کلر ورکړو ریډ صحیح شوه ریډ کلر شو دا یو پارمیټ په دې اپلای شو زوم چې دا کاپی شو دلته کلیک کوم او پیسټ څه ته راغلم سپیشل ته په دې کې زما صرف پارمیټ ته دی په کار دی دې لیکلو صرف پارمیټ زما په کار دی اوکے مې کو صحیح شو پارمیټس صحیح ده دا به صرف پارمیټ ما کاپی کی صحیح ده دلته ګوره کاپی ہوئی نه کړه څه لیکل ہوئی کاپی نه کړه بس صرف هغه دی سلیکشن یې راته وایستو مطلب په دې ځای کې تا ته دا پارمیټ کاپی شو ګوره د لیکلو بارډر اپلای دی کنه که دلته زه لیکل کوم هغه به ما سره اټومیټک ریډ کلر کې راځي ریډ کلر کې به راځي لکه زه ولیکم نیم صحیح ده مارکس اټومیټک ریډ کلر کې راځي په دې ځای او ورسره به د ټایم نیو رومن د لیکلو پارمیټ به هم اپلای ټایم نیو رومن په دې کې ته کلیک کړي په دې لیکلو دا پارمیټ اپلای دی په دې کې کلیک کړي ټایم نیو رومن په دې کې هم ټایم نیو رومن اپلای دی ولې چې دا هلته مونږ څه چل کړی پیسټ ایز پارمیټ هم آیستی نو کوم پارمیټ چې کوم یو بتاله کاپی کی بیا ورپسې پیسټ سپیشل کې دی سو پارمیټ څه شو بیا ورپسې کمنټس دي کمنټس خبره عمر وروسته را روانه ده کله چې تا کمنټ لګولي او تا کمنټ ته صرف کاپی کړی هلته سره کمنټ دي کمنټ مونږ سره دلته روان دي نیو کمنټ په ریویو کې په ایکسل کې ایم ایس ورډ کې مونږ ویلي دلته کمنټ ما ولګول سو نیم اسد اسد فروم پاکستان صحیح شوه دین دی لیکلو نه زه صرف کمنټ کاپی کوم یو ټولې لیکلو نه صرف دغه کمنټ کاپی کنټرول سی سه کاپی کی دلته هوم ته رالی په دې کې پیسټ سپیشل او په دې کې سو صرف کمنټس اوکے کا نه تا صرف کمنټس پیسټ کی ګوره ار زه خالی پیسټ کو او دې یو کیریډ نشان راوستي مطلب دې کې دا کمنټس کاپی شوی صرف کمنټس کاپی شوی صحیح ده نو دا تا صرف کمنټس کاپی کوي زیات استعمال نه راځي د پیسټ کمنټ چې کمی بل ورپسې دی آل یوزنګ ریسورس تھیم صحیح شوه چې تا څومره تھیم وایره اپلای کړي رالم په دې کې دا تھیم کلر دی که نه تھیم کلر ما اپلای کړه دا تھیم دې مونږ سره صحیح ده پان سٹائل نے دی دی کرو دا ٹول میں سر تیم کی راضی صحیح دا کلر دا پانٹس دا تھیمس تھیمس دا تھیم ٹائپ لائی کری دی اور تو دے نا صرف کاپی کنٹرول سی سے دیواز تھا دل دا کلک کا پیسٹ ہوم تا راشا بدے کی بنگ سرا دے پیسٹ پا پیسٹ کی دے پیسٹ سپیشل اور پا پیسٹ سپیشل کی صحیح په پیس سپیشل کې آل یوزنګ سورس تھیم دې ما مې کلیک کو اوکے مې کو دې ما سره کوم دې دا څومره ټول تھیم او ایرار سه پلی شو ا ټول کاپی کړه صحیح ده کمنټس او ایرار سه سې کاپی کو نو دا تھیم مونږ ویلو چې تھیم کلر وستا چینج کی صحیح ده دې ځنه که سټانډرډ کلر ته پلی کړه باندې چینج کی کته دې هو تھیم کلر اٹومیٹک چې څومره ډاکومنټس کې کم کم ځای کې اپلای شوی بغیر سلیکشن هغه بدلیږي صحیح ده نو تیم کې دغه یو سټینډرډ کلر چې هغه وروسته نه بدلیږي صحیح ده تیم کلر وروسته بدلیږي د تیم نه آپشن نه او دغه نه بدلیږي بل ورپسې د پیس سپیشل کې آل ایکسپٹ بارډر مطلب بارډر چې کوم دی ایکسپٹ کړ او هغه ماته پیسټ کړه د دې لیکلو نه صحیح ده بارډر چې کوم دی پرېښودی صرف لیکلې درته پیسټ
دی لیکل صرف لیکلی دا پیس را بارڈر دی سکلی پر خودی پرنٹ کی بعد تا سر دا شان رازی صحیح دا زکر جدی کی بارڈر بنے ہی کیو بارڈر بارڈر اپلائی کیا بدلتے یو کلکو کا بارڈر با اپلائی شی خواہ بیور پسی دے پیسٹ سپیشل کی کالم ویڈ کالم ویڈ کالم کالم تو ویڈ دا ای پلن والی تو لیکن دلتو گورا دا نیم دا کالم منگا زیاد کڑے دا مارکس تام کم کڑے دے نو کنٹرول سی سمیت کپیو آستا زم چې دلته دغه عمدغه سایز زما په کار دی په دې دریو کالمونو نو دلته عمده دغه عمره لکه که زه دا عمره مکمل برابر راولم نو یا به ما نه زیات راځي یا کم به د ټولو نه اسانه طریقه دا ده چې پی اس پی هلته راشه او په دې کې څه کالم ویډ واخله اوکې که عمده او ویډ به تا سره اپلای شي هماغه شان دې به دا کالمونه پلن یا تنګ یا کول او چې هر څنګه تا جوړ کړي هغه شان به راشي صحیح ده خ بیا ورپسې چې کوم دی فیسٹ اسپیشل او په دې کې ورپسې دی فارمولا اینڈ نمبر پرمیٹ فارمولا اینڈ نمبر پرمیٹ بتا سا وتی وو سر پیسٹ اس فارمولا کنه دا به سر فارمولا م کاپی کی فارمولا ور سره به نمبر پرمیٹ چې سمره پرمیٹ په دې اپلای هغه مو سره سکی کاپی کی فارمولا اینڈ نمبر پرمیٹ دې کله نه کړه کل رام نشي صحیح ده تا ته مل کړه کله به کی کل رام نشي او تاسو فارمولا اپلای شوی ده هغه تعالی کاپی کړه ده صحیح ده خا بل ور پسې چې کوم دی فیسٹ سپیشل کاپی باندې نه واسطه کنټرول اے کنټرول سی دلته کلک فیسٹ سپیشل په دې کې چې کوم دی بیا ور پسې دی ویلیو اینڈ نمبر پرمیٹ ویلیو اینڈ نمبر پرمیٹ بس صرف دی کې ویلیو تعالی کاپی کی نم اداوا پکې نہیں صحیح ده ٹوٹل کې به چینجز نه کیږي صرف ویلیو کاپی شوی فارمولا پکې نشته دلته فارمولا بار کیوں کرو فارمولا نه شو کیږي 1649 شو کیږي دلته کلک کا 1649 پسې دلته فارمولا شو کیږي ها بیا دینا ما کاپی واسطه سی سره کنټرول پلس سی سره او دلته کلک فیسٹ سپیشل په دې کې ورپسې چې کوم دی ایڈ ایڈ دی سبسکرپ دی ورپسې چې کوم دی فیسٹ لنک دی پیسٹ اس پکچر دی کاپی اس پکچر دی دا به بیا شي صحیح ده ځکه چې بیا زیاتیږي دی یو ویډیو کې بیا ران نه شي صحیح ده دا 20 منټ کلاس شو صحیح ده به ختم کړو.